وعلیکم السلام محمد صادق غزنوی په نامې یو ورور پختنه کوي چې یو سړی موټر سایکل دیو چانه په 200000 روپی باندې واخلې بیا په د دې کې 100000 روپی ورکی 100000 پاتې سي دا سړی موټرسیکل چلی چلی بیا کل چری پیسې وخراور شيږي نو غو بای ورتوي چې دماغ 100000 راکدای ورتوي چې بیرته به د موټرسیکل در باندې خرڅ کم په 100000 به در باندې خرڅ کم نو مسترام دیته مونږ بیا د عینی وایو شراء او ما باع باقل قبل النقد د مسالې ته مونږ وایو ان یو شای ته واخلی په کوم روپې باندې په کوم دي چې خرڅ کړه ایداله غو روپې نه په کوم روپې باندې واخلی د التا چې د بائع پیسې نه وي قبض کړیای ټولي پیسې نه قبض کړی یا ټولي قبض کړی خو چې و روپېم پاتې وي نو دا جایز نه ده محترمه خو یو صورت کې جایز ده مثلا چې د دوه دومره وخت موټسکيل چلوالې نو د موټسکيل کې څومره عیبونه چې راغلي دغه دی عیب اندازه باني بیا جایز ده چې م... مثلا پیسې بیرته په کم روپۍ تر نه واخلې اما ک عیب نه په کې راغلي بیا په کم روپیا خستل دا جواز نه لري محترمه علامه ابن النوجاین بهر رايخ کلي کې کی. ولو ولا لا يجوز ان يشتريه باقل من الثمن وان بقي من ثمنه درهم